الله ويارا خزي سره خو تا فرق نه کیږي خزي هم کوچي وي تا هم بلبل وي خدي را بريږي لا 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 ده خبر يا اسلام ده سنت ده نبي عليه السلام سنت ده سنت ده كاد اللي وانا هاي تا يا هاي يا زيتون رب دي شيف ده زيتون ده ركن ماما عشان ماما عشان ده بتاع الزرناب ده من دل دي دان دي تنصفات خم لك ضرور ده كنور نتا بسر كي سپاگي ورورا سما منډي در کې جوړه شوې ده نو نبي عليه السلام په دسي نو پاک سترابو تا نو خودس یو بوي زي چې څوک در نه دي چې د تخرګونه دي دسي په بر دي ورورا د کوپارې دي وګوره شکل ته دي وګوره ده نبي عليه السلام دا شي کول چې ته کلچا کې ډنګي کا چې دي پنجاب بو مون راوړه اے تخت مستات په تو سپاده شکر ده تانه زه صفایم تانه می لسونم پاک دی تانه می وجودم پاک دی تا قتل کرده ما قتل نده کرده زبا دا نازیغن دستا غند خلق زر دیر پر خوان قتلو مالا مشتو ویلی تی منافقین یاس مونگ منافقین تایت پارو ملدر یاس مونگ تم دا لا ویلی جو وطن سر مینه پرز ده و حبل من ایمان پوی جو وطن سر و مینه وکی هر اغا چوک چی خیمی پدا سر یو ولی تا مرگ مونگ تا روا ده ورورا مونږ تم روا ده راسه خو کنر افغانستان ته راسه پسکاوڼه ته چیرې یې پسکاوڼه بژیا په ادبیاتو غږېږي او پسکاوڼه بېسواده بژیا د تا د ټوپک څوک در کوي بېغیرته په اسلام خبر یې وحی بېغیرته په اسلام خبر یې الحمدلله خبر یې نور نو موجود طالب نوم نشان نو موجود چې مونږ افغانانو انګریزانو اړوکي په د خیبر غرو کې ماتول ایتا ګونده موږ څنګه راوتلې د میکروب د جراثیم د اسلام نه جهاد نه دی خلکو جهاد دی وشرمول ښځو کري پښتونشي ته ولي تا واچول ګوره ورته ښځو کري پښتون دی چې وي تا واچول یو دکه پښتون بې ننګي نه دی کړی کوڅي نه کوله تا وکړله پنجاب غلام تا حکومت غوږ ونیسه پنجاب دې تا حکومت ړنګ کړلو همغه پنجابي په خلاف کراچۍ کې اډې ورکړلې همغه پنجابي په غېږه کې ننتلی تا غوندې بېغیرته تا غوندې بېغیرته مسلمان تا غوندې دوز سړی په دنیا کې هم بلته شته بېناموسه بېناموسه انسانه دا داسې بېناموسه افغانانو لکه دا تاسې ځانته افغانو داسې خلکو دا کفار بېناموسه خو ته یې د بېناموسه بچېتا بېناموسه حیبتي حیبتي ځناور حیبتي ځناور کرنموتي زامنس بړوګانو دغه د هندوستان زمونې زموږ ته کم نه یس معلوم دغه باندې دونه غټه خېټه دې کړې ده بړوړ ویاړ کوو هندوستان ماته پنتون جوړ کړی دی غوږ ونیسه هندوستان ماته پنتون جوړوي ماته ورور ډاکټر رالیږي ماته انجینر رالیږي ما سره مرستې کوي ماته ټانګ راکوي ماته تیاره ته څه شی ته څه شی د پنجاب وړوس راوړې ما وطن کې استعمالوې اسلام در څه یوړې زمړې بارود خود ته وګور د افغانانو کورونه بمبارین ولې سر هغه کونی سورک کده دې خبره نه بدیر شو پاکستان سره مینه لري که هندستان سره د تا خبر کوم زر اسلامي ملک سره مینه لرم چې په کوم ځای کې مدارس اسلام آباد وي هغه سره مینه لرم پاکستان اسلامي ملک دی خود اسلامي ملک دی تا دې مخ تور شي چې هغه قانون اسلامي دی امریکا سره ملک دی چی څه اتا دې مالې مخ تور شي چې هغه قانون اسلامي دی د پاکستان کوم قانون څه د پاکستان قانون اسلامي دی اسلامي هم پکښې دی غیر اسلامي هم پکښې دی تا دې مخ تور شي چې غیر اسلامي نه دی د انګریز قانون نه دی د هندوستان کوم قانون اسلامي دی مول د هندوستان ګوره هندوستان کې د افغانستان نه او د پاکستان نه مسلمانان ډېر دي مونږ د اسلام د پوهې کې کار نه لرو مونږ انسانیت په کار دی مونږ سره دوستي کوي ما سره چې کافر مرسته وکړي کافر هغه کافر دی ګوره هندو هندو دی په هغه باندې ما ته پوهنتون جوړوي ما ته ډاکټر رالیږي ما سره ښه دوستي کوي پاکستان په خوله کلمه وایي دی ورور راځي ما وطنوال وژني ما په وطن کې بومونه خلاصوي ما مسجد ړنګوي ما سړک ړنګوي نو د دې مسلمانۍ کې متیازې وکم دی تا نه اسرائیل هم ښه دی اسرائیل ډېر یو خبر خو خبره واورې که نه اورې تا خبره د مسلمانو اورېدل نه غواړم خو وی وایه پوه شي مقابل لورې ته به جواب درکوم تا خبره واورې اسلام نقطه ګوره سر نه خلاصې مهرباني مسلمانو کافر دوست جوړېدی سي که نه سي جوړېدی یاره تر تا غوندې مسلمان نه سي کم ښه بولم اسرائیل هم ښه بولم
صفاخه کنه جوړیږي هم دې ما وای مسلمان او ته ځان ته مسلمان وای څه دې تا نصیق اسرائیل خو بولم هغه هندو مودی نه ده هندو مودی هندو مودی ته زه سلام کوم په تا نلت نلت در باندې وای زه تا او هغه هندو دواړه پر دارک سر ولم ستی مرګ موږ ته روا دی خدای دې راوله نو خدای دې را بیا ولې وایي چې بمباریانې کوي بمباریانې خو په خوت کوي چې د پنجاب برود راوړې د پنجاب غلام یې نه به کوي غلام در واچوو غلام در واچوو پښتون غوږ ونیسه پښتون کې خو ډېر غیرت او ایمان وي چوکټ نه به نه وو بس کوو بس کوو غیرت په تا کې نشته ښځو کلي دي واچول ما خو نه دي ژولي خبرې ته غوږ شه بحث کوې که جنګ ته راغلی نه نه ته ته غلط خبرې غوږ په ادبیاتو باندې بحث کوو خبرې ته غوږ ونیسه په افغانستان کې تا نظام و که نه و موجود تا د طالب نظام و که نه و لس پوڅې حکومت بالکل چا دې تا په خلاف باندې اډې ورکړلې امریکا ته که دې پاکستان اډې نه وای ورکړلې تا ته امریکا را تلی شوه ټیک ده چې ما په کور کې څوک نه درلودلی بیا اډې بیا نه شو را تللی اډې دې زر وار کړې وای چې دورې منافقین نه وای موجود نه شو را تللی دا رقم خاینان موجود شول نو تا نظام دوی دا په لاس کې وو امریکا خو تا راوسته اور راته غره ته وختلې وطن دې ورپرېښو امریکا ته امریکا خو تا راوسته نو اوس څه سال اوس اوس خو وروره دا نظام راغلو منځ ته امریکا خو تا راوسته اشرف غني راوسته اشرف غني خو نه و موجود تا ملا غومبر ړوند بلا موجود و ته لاړې غره ته تا به جهاد کړی و که نه امریکا سره ولې دې ورپرېښو ټانګ تا سره و تیاره تا سره و ولس تا سره و تا خو ما ولس وشرمولو غره ته وتښولې وروره امریکا دې راوستله وروره پنجاب په غټګه کې نه ناتې هغه پنجابۍ چې تا نظام یې تا ملا ملا برادر په ټنګو ته واچولو لسونه ور باندې وتړل مغه پنجابي په غېږه کې ناست امریکا خو تا راوسته کوستې دا موږ بولوي خبر وا ولس ما وژغورې نه غلامۍ هسته ولس ما له عیسویته وژغورې په کابل کې نن سهار تا ژغورنې دی موږ توبه دی تا خیر دی موږ توبه دی وروره شر مه رسوه فساد مه رسوه تا خیر دی موږ توبه دی چیرې یې چیرې یې چیرې یې چیرې یې برا چیرې یې په خارج ملک د خالی کبابو نه د شرابو نه د خوړې بلای صاحب نه مې د تړې دی بلبل تړې دی خاورې شخه په د منظور پښتون څنګه ارځوي منظور پښتون بړوا سړی دی څه کوي یار بړوا سړی دی وای اورې پښتنو دا پښتنو دا وګوره دا کبیسات منظور پښتون خو مودي نه نه کړه وای کو دي تا ته په مودي خلاف دی وګو ها زم ما باندې دې هم کافر ته په وویله شره ویډیو ګڼله منظور پښتون خو پښتون دی ښه ګیره هم لري ګیره تا نه غټه ګیره لې او د پښتنو استازیتوب کوي چیرې یې چیرې یې غوږ شه خبرې ته غوږ شه ښه پښتو ژبه وایي ټول پښتانې ملاتړ کوي نوي میلیونه پښتون کام ورسره ولاړ دی بلکې امیر دی ته دې منظور پښتون ملاتړ کوې که نه کوې ته ماته دا یو جواب راکړه ته اوسي چیرې ته د خپل شاده مخ ته لري کده کیمرې نه دا دا د سپګن را مخ ته کته لري کده مخ ته د سپګن را مخ ته افغانستان نمبر خو به دې ته وشي چیرې ته وشي چیرې چیرې وځي ته چیرې امریکا او یورپ کې وشي خپل شرابونه او کبابونه فریج د افغانانو د ولس لپاره نه اسمره خپل ډالر خالي جیب ته اچوي صاحب خدای دې هم باندې باندې کړه افغانستان ته درشم دې خرو کورونه به زه په تاسو کوم خوشاله به پټه ته در باندې وړم کته به بده در باندې در باندې راړولی اسلام یو څومره زور اسلام امام مبارک دین دی زه شکر دی کلمه وایم لا اله الا الله محمد رسول الله زه مسلمان یم مور و پلار مې مسلمان دی زه اسلام تا پورې تړلی نه بولم ما اسلام تا بدنامه کړی دی
از برای دی خود نور ممکن ما بسنم امون پاکوری و شرمالا و گونیزا غیرت گور پختون دیر غیرتی کام ده خپل دشمن سره دوستی نکوی تاسو پاکستان امونگا پندوس کلن دشمن ده قانون دی انگریز دی اغا دوستی که وی اغا تا مسلمان وی دغه من